د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دو بیبیانې ناستې دي، دو بیبیانې، حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها او حضرت میمونه رضی الله تعالی عنها. دو بیبیانې ناستې دي. او کومې بیبیانې؟ امهات المؤمنین، د مسلمانانو میندې، د مسلمانانو میندې چې قرآن د هغې متعلق شوی الطیبات للطیبین، کہ دا پیغمبر پاک دے خوشبویاں دے نو خدم پاکی دے خوشبویاں دے. قرآن شہادت پر کرے والطیبون دے طیبات، پیغمبر طیب دے اعلیٰ دے خوشبویاں دے پاک دے نو بی بیانے پاکی دا سے خدی دے. او دا رسول اللہ مبارک شہادت دے جدا بڑولی جانت دے پاک خدی. او اللہ قرآن شریف کی صفت کئی دا امہات المومنین دا رسول اللہ مبارک دا بیبیانو پا قرآن شریف کے اللہ پاک صفت کئی النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امہاتهم کہ دا پیغمبر بیبیان ساسو میں نہیں دیکھتا دا مور پا نظر بہت تک گو رہے اللہ صفت کی پا قرآن شریف کے اذا سألتموهن فاسألوهن من وراء حجاب دا دی با عزت کا وے گوری کہ سشیت اغوارے پردینا پورے غالبت اغوارے ولا تنکحوا ازواجه من بعده ابدا د پیغمبر بیبی سره نکاح نه کړه داغه د وفات نه پس د خوستا د مور په منزله د مور نه د خو په تعظیم او په تکریم کې سونه عزت یې کوي. دغه دوه بیبیانې د پاکي بیبیانې د خوشبويه بیبیانې د جنتی بیبیانې چې پیغمبر سره په جنت کې وي حضور پاک سره ناست دی کې او نابینا را دن شو عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه په دواړو سترګو رسول الله مبارک دي ته سوی احتجبا منه الا پردته وکړي غیبت سوی الیس هو اعمال ندی لا یبصرنا من خنینی کنا اور رون ندی اخو من نیلی نسل پردتی وکو او پرده دانا که جامعه واچو جامعه چولی پیغمبر یعنی حجاب تا دن نشے کوٹے تا وربن کے پردے نا پورے غالتا شے دا پردہ الیس هو اعمال ندی لا یبصرنا من خنینی کنا ماشاءاللہ رسول اللہ سے فرمائی افعمیاوان انتوما تا سڑندے ایسا الستما تبصرانه تاسو نه نه کاغلون دي تاسو خلندې نه یروغه کنه دا پیغمبر خپل بیبیانو ته